السلام علیکم زمون ګران مینوالو پښتنو رونو چې په هر وطن په لر او بر پښتنو مسافر رونو خاد او آباد او خوشحاله اوسئ. نن موږ راغلي وو د خپل ورور ته راغلي وو ابوبکر ته راغلي وو دنه به څه نوي نوي شیان اورو. دا په خپله لیکونکې هم دی او په خپله وینا والا هم دی. عمر یې ډېر کم دی خو ماشاءالله الله تعالی ډېر ښه ذهن ورکړی دی. امید لرو چې تاسو به خوښ شي. او موږ دا چینل دی سلمان عمر دا سبسکرایب هم کوي اټالې نشان هم او ډاک نشان هم پکې ورکوي. وسلام. یا کور کی بجوڑس بنکما